أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سورة بقرة د بقرة معنا دا غوا یعنی په عربی کې بقرة غوا ته ویل شي او دی صورت ته سورة بقرة نوم ځکه کې خو دې شو چې په دې کې د بنی اسرائیلو د غوا واقعا ده نو هغه مخکې براشي ان شاء الله العزیز التبویا وایو خو بهرحال د دې صورت نوم بقرہ کې خو دې شو دا مدنی صورت ته په ترتیب عثماني کې دا دویم نمبر صورت ته او په ترتیب نزولی کې دا 87 نمبر صورت ته یعنی و اتیایم او په قرآن مجید کې د ټولو نه لوی صورت ته سورې بقره تقریبا دوی مصیپارو باندې مشتمل دی په دې کې ډیر زیات احکامات ذکر شوی دي او دا د و اتیایم صورت ته خود دی اخیری آیتونه ډیر زیات روستو نازل شوی دي په مدینه منوره کې د ټولو نو مدنی صورتونو نه اول د دې صورت نازلېدل شروع شوی دي د ټولو نه اول او په مختلفو اوقاتو کې د دې مختلف آیتونه نازلېدل تر دې پورې چې د سود متعلق آیتونه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د عمر په آخري حصه کې د مکې د فتح نه وروسته نازل شوی دي او د دې صورت یو آیت واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت دا یو آیت چې کوم دی دا بالکل آخري آیت دی چې په 10 هجری کې د مینا په مقام کې نازل شوی دی او دا هغه زمانہ وا چې پاغي کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د حجۃ الوداع د فرایض او پادا کولو کې مشغول و دا قرطبی لیکلی دی لکه الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا دا آیت بعض خلک وی چې دا اخیری آیت دی خدا د ټولو نه قرطبی لیکي چې د ټولو نه اخیرنه آیت چې کوم دی چې د دین رستو بیا بل وحی نه راغلی هغه واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله دا یو آیت دی چې دا په لسمه هجری د منا په مقام کې چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د حجۃ الوداع په احکاماتو پورا کولو کې مصروف او دا آیت نازل شو او بیا د دینه د دې آیت نه اتیا ورځې یا لس اتیا ورځې بعد نبی علیه الصلاۃ والسلام د دنیا نه هجرت وکړو او د الله تعالی د طرف نه د وخت هغه سلسله د ټول عمر د پاره بند شوه د سورې بقرې فضائل چې د سورې بقرې څه فضائل دي نو سورې بقرې په ډیرو احکامو مشتمل ده نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي چې سورې بقره لولې زکه چې د دې لستلو کې برکت دی او د دې په پریښودو کې افسوس او بدنصیبي ده او اهل باطل په دې باندې قابو موندلی نشي دا ډېر لوی فضیلت والا صورت دی په کار دا دی چې دا منګه په خپلو کورونو کې لولو ځکه چې زمونږ کور کې په دې سره خیر او برکات راځي قرطبی د حضرت معاویه رضی الله عنه نقل کوي چې دې ځای کې د اهل باطل نه مراد جادوګر دي کوم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې اهل باطل په دې باندې قابو موندلی نشي نو
د دی اهل باطل نسوک مرادی نو امین معاویه وی چې په دې ځای کې د اهل باطل نه مراد جادوګر دی چې ستا په کور باندې تا باندې بس جادو اثر نه کوي چې ته په کوم کور کې او کوم ځای کې سورې بقره لولې. او داسې هم یو حدیث دی ابن کثیر نقل کړی د حضرت ابو هرره رضی الله تعالی عنہ نه چې په کوم کور کې سورې بقره لوستلی شي شیطان د هغه ځای نه تښتي. حضرت ابو هرره رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی او حدیث دی چې په دې صورت کې داسې آیت دی چې د قرآن د ټولو آیتونو نه غوره دی او دغه آیت آیت الکرسی دی. دام ابن کثیر نقل کړی دی. او د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی چې په سورې بقره کې لس داسې آیتونه دي کچر یو سړی د شپې الولي نو په دغه شپه کې به پیریان او شیطانان د هغه کور نه هغه کور ته داخل نشي او کوي نو هلته نه به وتښتي او د هغه اهل عیال ته به آفت مرض غم وغیره رانشي. او کچر دا لس آیتونه په یو لیوني باندې چوف کړلی شي نو هغه ته به آرام حاصل شي. او دغه لس آیتونه دا دي. څلور آیتونه د بقرې په شروع کې دي د کوم چې نن ترجمه کیږي. بیا درې آیتونه د بقرې په منځ کې دي. یو آیت الکرسی او ورپسې بیا چې کوم دوه آیتونه دي یعنی دغه رکو او بیا په آخر د بقرې کې چې کوم دی درې آیتونه دي. دلیل الله ما فی السماوات نه غالبا شروع کیږي آخرنۍ رکو چې کومه ده دا لس آیتونه. بیا د دې په سورې بقره کې د دې لسو ځان له اهمیت دی او فضیلت دی چې دا یو سړی وایي یو چوف کوي. په دې کې ډېر زیات احکام او مسائل دي. د مضامینو او مسائلو په اعتبار سره سورې بقرې ته یو خاص اهمیت حاصل دی. ابن عربي وایي چې ما د خپلو بزرګانو نه اورېدلي دي چې په سورې بقره کې زر امرونه زر نهي او زر حکمونه زر خبرونه او قصې دي. دا قرطبي او ابن کثیر نقل کړي دي. دغه وجه ده چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د سورې بقرې په پوی او تفسیر سره لوستلو کې دولس کاله تیر کړي وو. او حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ دا سورت په اتو کالو کې په تفسیر سره لوستلی وو. نو دې احکامات او مسائل دې کې ډېر زیات دي. په دې باندې د پوهې او د زده کړې انتهایی زیات کوشش کول پکار دي. او دا په غور سره واورئ نو تاسو ته به چې کوم دی هغه احکامات او مسائل ترلاسه شي په هغې باندې به چې کوم دی نو پوهه تاسو ته حاصله شي. نو لحاظه دا تاسو په غور سره د دې دا ترجمه دا سرته ورسوئ. سورې بقره ربط د سورې فاتحې سره دا دی چې سورې فاتحه په اصل کې د ټول قرآن خلاصه ده. سورې فاتحه کې ما تاسو ته ویلو چې دا متن دی او باقی قرآن مجید د دې تفسیر او تشریح ده. ناغم دا خبره ده چې سورې فاتحه دا د قرآن مجید متن او خلاصه ده ځکه چې د دې سورې فاتحې بنیادی مضمونونه دری مضمونونه دي. نمبر ایک د الله پاک ربوبیت یعنی د ټولو جهانونو د پالون کی بیان دی. دویم نمبر دا چې الله پاک یوازې د عبادت حقدار دی بل څوک د دنه سوا د عبادت حقدار نشته. او دریم نمبر د هدایت طلب کول. نو په دې سورې فاتحه کې مونږه اهدنا الصراط المستقیم کې د الله تعالی نه د هدایت او د صراط مستقیم طلب کوو چې خدایا مونږ ته صراط مستقیم وخایا. نو الله تعالی په قرآن مجید کې ورپسې او فرمایل ذلک الکتاب لا ریب فیه ته چې د کوم حق طلب کې او د کوم صراط مستقیم طلب کې نو دا کتاب دې کې څه شک شوبه نشته. پته ولګېده چې د سورې فاتحې اخیری مضمون یعنی د هدایت طلب کول د صراط مستقیم د هدایت غوښتنه کول او په اصل کې ټول قرآن د دغې غوښتنې جواب دی. مطلب دا چې څوک صراط مستقیم غواړي نو دا به ده ته په قرآن مجید کې حاصل شي. قرآن به ورته چې قرآن دې ولولي او دې زده کړي او په دې باندې عمل وکړي بس دا اهدنا الصراط المستقیم هغه جواب دی چې الله تعالی مونږ ته راکړو.
نو ربط د ما قبل سره دغه شو. بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې بخون کې او مهربان دی. الف لام میم الله واقف دی په معنا د دې حروفو. دی ته حروف مقطعات ویلی شي. دا د بعضې صورتونو سر ته راځي لکه الف لام میم الف لام میم را ح میم عین سین قاف کاف ها یا عین صاد یا سین. دی ته حروف مقطعات ویلی شي. دا کټ کټ ویلی شي یو یو لفظ ویلی شي. په دې کې خو مفسرینو زیات بحث کړی دی خو زه به لنډه یو خبره کوم او هغه دا دی چې د حروف مقطعاتو په حقله د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله حضرت عمر فاروق رضی الله حضرت عثمان غنی رضی الله او حضرت علی رضی الله او حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنهم وغیرہ جمهور صحابه دا عقیده وه چې دا د الله تعالی اصرار دی. موږ له په دې باندې دا ایمان راوړل ضروری دی چې دا د الله تعالی د طرفه دی او چې څنګه راغلی دي مغه شانې تلاوت پکار دی لیکن د معنا معلومولو پسې لګېدل ښه نه دي. ابن کثیر هم د قرطبی دغه رای ته ترجیح ورکړې ده او د کوم لویو عالمانو نه که د دې معنی منقولی دي هغه صرف تمثیل او تنبیه ده. دا نه چې دا بس له دي نه د الله تعالی مراد دا دی بس. نو په دې وجه دغه معنو ته غلط ویل هم د علماو د تحقیق نه خلاف ده. بهرحال زموږ ایمان صرف دا دی چې دا د الله تعالی نه نازل کړی شوي آیتونه دي. دا د دې قرآن مجید یو حصه ده. که یو سړی د دې نه انکار کوي او دا نه وایي نو بیا د ده ایمان کامل نه شو. نو زموږ ایمان دا دی چې دا د الله تعالی د طرف نه نازل شوي دي. زموږ په ایمان دی زموږ د خیر او د برکات دپاره دي. باقی پاتې شو معنا او مقصد هغه الله تعالی چې کوم دی نو هغه نه دی څرګند کړی چاله نه دی ورکړی. زموږ دپاره دا کوم د کومو معانی چې کوم ښکاره دي به دا زموږ دپاره کافي دي چې موږ په دې باندې عمل وکړو او زموږ ایمان په دې باندې کامل کیږي زموږ ژوند په دې باندې کامل کیږي. او د دې حروف و مقطعات په باره کې بس دقه رایه ده چې په دې باندې زموږ ایمان دی چې دا الله تعالی نازل کړي دي خو معانی چاته ښودلي نه دي واضحه کړي نه دي. نو هغه تعویلات چې څوک وایي الف مانا الله او لام باندې جبرائیل او میم باندې محمد او دا داسې قسم تعویلات بس کول نه دي پکار. ذالک الکتاب دا کتاب چې کوم دی لا ریب نشته دی شک فیه په دې کتاب کې. د کوم طلب چې په اهدنا الصراط المستقیم کې بنده وکړو نو الله تعالی د هغې جواب ورکړو چې ذالک الکتاب لا ریب فیه نشته دی شک په دې کتاب کې. بته چې کوم څیز طلب کې کوم هدایت غواړې بته قرآن مجید هدایت او رهنمایي ده کنه. هدل للمتقین هدایت دی دا لارښودونکی کتاب دی. للمتقین د متقیانو د پاره تقوادار و خلقو پرهیزګار و خلقو د پاره ځان د ګناه نه ساتونکو خلقو د پاره دا کتاب چې کوم دی دا راهنمایی ده دا لارښودونکی دی دا هدایت دی. الذین اوس الله رب العزت د متقین ترجمه پخپله باندې کوي چې متقین کوم خلق دی. الذین متقیان هغه خلق دی یؤمنون بالغیب چې ایمان راوړي په غیب باندې. ایمان بالغیب هم دې ته ویلی شي. الله تعالی موږ نه دی لیدلی موږ په ایمان راوړی دی. جنت او دوزخ موږ نه دی لیدلی موږ په ایمان راوړی دی. آخرت موږ نه دی لیدلی موږ په ایمان دی. دوباره راپورته کیدل موږ نه دی لیدلی په دې زموږ ایمان دی. ایمان بالغیب هم دغې ته ویلی شي. نو متقیانو صفات چې الله تعالی په دې پنځو آیتونو کې کم ذکر کوي نو په دې کې لومبنی صفت دا ذکر کړو الذین یؤمنون بالغیب متقیان هغه خلک دي چې دی به ایمان راوړی په غیب باندې. ویقیمون الصلاة او منځ به قائمی اقامت الصلاة څه ته ویلی شي. نو اقامت الصلاة چې دا موږ که منځ که وګوره دې ته نشي ویلی. اقامت الصلاة منځ یوازې منځ کول نه دي
بلکہ منز پا ہر لحاظ وارا رخ سارا پا صحیح طریقہ کول اقامت الصلاۃ دے چی پا دے کے دا منظر طول فرائض واجبات مستحبات او بیا پا دی باندی ہمیشوالے دا طول پا اقامت الصلاۃ کے داخل دی او صحیح خبر ادا دا چی دلتا دا منزل مراد خاص منزو بلکہ فرض واجب او نفی طول منزو نا پابندی سرا دا شریعت دا قواعد مطابق کول او دا منزو نو آدا پورا پورا آدا کول دی دا نو چی بس منگا صرف خطا برشو منگوائی منگ منز اکڑل اقامت الصلاۃ دیر وسیع لفظ دے لفظ مختصر دے خو معنی و مفہوم دیر وسیع دی منز پا خپل ٹیم باندے کول پا منز کے ناراستی نکول دا منزب پا معانی و ترجمہ باندے زان پویا کول ما پا دی چینل کی دا منزب ترجمہ کردے دا دوائی قنوط ترجمہ میں کردے دا دا آل تا کیوں گو ریز دا کئی دا غینا سکا فویل للمسلین پس حلاکت تی دا منزکون کو دا پارا او بیا اللہ تعالیٰ فرمائی اللذین هم عن صلاتهم ساہون اغا منزکون کی چاگہ دخپل منزنو نا خبری نو پاگی که دا هم رازی چی او سڑے دا منزر ٹیم راغے او تیر شو دا تا پتاو نا لگی دا او دے بیا چی منز دا قضا کی دو باندے دے او دے بیا خطب رکی گی پا مرنا مرنا بانی دا منزر احکامات درست نی نی رکو سی نی قوم سی نی جلسہ سی نی سجدہ سی نی دا منزر تلفظات ٹکی دا ټول سیزونه په اقامت الصلاۃ کې راځي. عزتمندو د مانزه موز خشوع خضوع سره کول خسته طریقې سره خوند ته اغستل چې کوم موز تاله خوند درکړو نو دا قبلیږي چې تاله خوند در نکړو نو هغه بس قبول شي هغه بس الله تعالی خوښ کی. نو دویم صفت د متقیانو الله تعالی ذکر کوي ويقيمون الصلاۃ دی به موز قائمای ومما او دا حق مالنا رزقناهم چی ورکڑے دے منگ دیتا ينفقون دیبتنا خرچ کئی دیبت اللہ پلار کی خرچ کئی انفاق فی سبیل اللہ چی وطویلشی زکا دا متقیانو دویم سپتو دا پو انفاق فی سبیل اللہ شو یعنی پدی کی انفاق فی سبیل اللہ کی نفلی فرضی او ہر قسم صدقات خیرات وغیرہ دا ٹول پا دے کے شامل دی زکا چھ دا غا مال منگ لے اللہ را کرے دے کہ یو سڑے ہوئی چھ دا ما پخپل اللہ سو گٹھ دے دے نو دا اللہ ستال اللہ در کری دی او دا غا سبب اللہ تعالی تعالی جو کرے دے پا کم سبب چھتا تا چھ کما پیسہ میلاو شولا نو دا پا حقیقت کی منگ تا اللہ تعالی را کری دی نو چھ اللہ را کری دی نو دا اللہ تعالی ام پا دے کس حصہ او آغا دا چی دا اللہ تعالی پا غریب بندگانو باندی اللہ تعالی خپل زان دا پارا نا لیدرنا دا دا اللہ تعالی دا حق غریب بندگانو حق دے چی اغوی نادار دی اغی چی کم دینو بے وس دی اغی مسکینان دی فقیران دی کنڈی دی یتیمانان دی دا اغی خلکو دا پارا ستانا ستا پا مال کی سلگا غندہ کی حصہ غواری نو پکار دارے چی یو سڑے زان تا مومن وی او متقی وی نو دا متقیانو صفات تخبل کی او پاغی کی او صفت دا غدے بیا چی اغا مال چی اللہ تعالی فرمائی اغا مال چی منگ دیل ورکڑے دے ینفقون دیبتنا اغا خرچ کئی او دا سے خرچ چی پا کولاو زر باندے بے خرچ کئی او پا دی نیت بے خرچ کئی چی دا دی اجر او ثواب با ما تا ملاوی گی او دا دی مخ کے پا دویا مسیح پارے کے و بیا آل تا کی منگا پا دی بانے مضبوط بحث کو بیا چی اغا مال چی پاغی کی نور پسی منی او نور پسی ازاو تکلیفی من نو ولا ازل لهم نو داغی بیا چی کم اجرون دی اغا بیا منگ التا ذکر کو خو بارحال اللہ تعالی دا متقیانو پا صفاتو کی یو صفت دا منگ تا ذکر کرلو والذین یؤمنون بما انزل الیکا او اغا خلق چی ایمان روڑی متقیان اغا خلق دی بل صفت دا متقیانو دا دے چی دی ایمان روڑی بی ما پا حق سبان دی انزل الیکا چی تا تا نازل کلے شوی دی جناب محمد الرسول اللہ تا فرمائی چی تا تا کم کتاب نازل شوی دی چی آغا قرآن مجید دی دا متقیان و صفات تو کی یو صفت دا دی
چې په هغه کتاب باندې به ایمان راوړی چې تا ته نازل کړی شوی دی چې قرآن مجید دی و ما او په هغه کتابونو باندې به هم ایمان راوړی انزل چې نازل کړی شوی دی من قبلک مخکستانه تورات زبور انجیل سمر صحیفې دی دا ټولې د الله د طرف نه نازل کرده کتابونه دی نازل شده کتابونه دی الله تعالی نازل کړی دی نو په دې باندې به هم ایمانی وبالآخرت هم یوقنون او بل صفت د متقیانو داره چې په آخرت باندې بدوی یقین کوونکی چې او آخرت یقینی دی دی دنیا پسې آخرت یقینی دی او بیا د آخرت کې څومره مراحل دی هغه ټول قبلول ځکه چې آخرت قبول شو هغه ټول مراحل قبول شول نو هغه ټول مراحل قبلول دی چې مرګ نه وروستو دوباره ژوند دی او بیا چې کوم دی حشر میدان بیا د اعمالو طول د عمل نامو تقسیمېدل په پوری صراط پورې وتل او بیا جنت او دوزخ دا ټول سیزونه چې کوم دی او بیا په هغې کې دوباره هیڅ قسمه مرګ نه دا ټول ابدي ابدي ژوند دا په دې ټولو باندې به چې کوم دی ایماني دا د متقیانو په صفاتو کې یو صفت دی نو بیا په دې اخري آیت کې الله رب العزت د دغې متقیانو په باره کې داغی دا دغی کار انجام خیو فرمائی اولائک علی هدن من ربهم دا اغا خلق دی چې دا په هدایت باندی شول د خپل رب دا طرف نا دی تا کامل هدایت ملو شو اهدنا صراط المستقیم کی تا طلب دا هدایت مانا اکلو تا دا نیغلار طلب اکلو نو ما تا تا دا کتاب مخی تا کیخو دو ما تا تا اویش دا کتاب پا دی که هیس قسم شک نشتا نپا الفاظو کی نپا معانیو کی نپا کامی زیادی هیس قسم دا غی ذکر من مخ کی رازی چی دا اللہ تعالی پا کما طریقہ نازل کرده دی دا جبریل امین پلاس بانی چی دی که نو اغه نه کمی زیاتې شوی نه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې کمی زیاتې کړې دا مونږ ته نیغ په نیغه او مغه الفاظو سره برابر نازل شوی را رسیدلې دی په کومه چې الله رب العزت نازل کړی دی نو ته کمی هدایت غوښتنه چې تا وکړه هغه هدایت ستا مخې ته اوس کیښودلی شو د قرآن مجید په شکل کې او دا اومنه او بیا متقیانو هغه صفات ذکر شو چې هغه خلق چې هغې ایمان بالغیب راوړو مونځ قائم کړو د الله په لار کې خرچ وکړلو او هغه کتاب چې قرآن مجید دی چې تا یې طلب وکړلو او ما ستا مخې ته کیښودو دا په دې باندې ایمان راوړل او د دې نه مخکې چې څومره کتابونه دي آسماني په دې باندې ایمان راوړل او په آخرت باندې ایمان راوړل او یقین کول دا خلق دا په هدایت باندې شول د خپل رب د طرف نه دی ته هغه هدایت ملو شو کوم چې په صراط اهدنا صراط المستقیم باندې د غوښتنه کړې ده دی بنده ته دا کتاب مخې ته کیښودې شو و اولئک هم المفلحون دا خلق چې دی کامیاب او نجات مندون کی او فلاح مندون کی خلق همدا شولو یعنی متقیان کامیاب خلق شو دا غی انجام او نتیجه ذکر کړل چې کامیاب خلق بسو کی کامیاب خلق فلاح مندون کی خلق چې هغه په دې صفاتو باندې ځان برابر کی دا صفات خپل کی بدا کامیاب خلق دی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې بخون کې او مهربان دی الف لام میم الله واقف دی په معنا د دې حروفو ذالک الکتاب دا کتاب چې دی لا ریب نشته دی شک فیه په دې کې هدن هدایت دی للمتقین د متقیانو دپاره الذین متقیان هغه خلق دی یؤمنون چې ایمان یې راوړو بالغیب په غیبو باندې ویقیمون الصلاة او مونږ قائم کړو ومما او د هغې مال نه رزقناهم چې ورکړی دی مونږ دوی ته ینفقون دی خرج کئی والذین او متقیان هغا خلق دی یؤمنون چی ایمان روڑو بما پا هغا کتاب باندی انزلا چی نازل کرے شوی لے کتا تا وما او پا هغا کتاب انو باندی انزلا چی نازل کرے شوی دی من قبل مخکستانا و بالآخرت و پا آخرت باندی هم یوقنون دی یقین کون کی دی اولائک دا کسان چی دی علا حدن دی پا هدایت باندی شو من ربهم دخبل رب دا طرفنا و اولائک هم المفلحون او دا کسان چې دی کامیاب شو و آخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمین.